بسم الله الرحمن الرحيم من كسر لغته كسر غلطه من كسر مزاحمه زالت هيبته فخرك بفضلك خير منه باصلك الى اخره. کوم انسان چې خبرې په هر څه کې ځان شامل دل په نه خبره کې کار لري شروع کی نو د دې انسان به غلطي زیات شي، غلطي به ډېری په خبرو کې کلام کې بیا. کوم انسان چې هر څه کې کار لري د غلطي هم ډېری من هغه څوک کسره چې زیات کی لغته هغه شامل دل یا کار لرل په هر څه کې کسره زیات بشي غلطه غلطه ده غلطه به ډېری. من هر هغه څوک کسره مذاهبه زالت هیبته څوک چې ټوکی او مسخري ډېری کوي ټوکی مسخري خنداګانی نو دا رعب بیا نه پاتې کیږي، رعب ختم شي. من هغه څوک کسره چې زیات کی مزاحمه مسخري زالت ختم شي هیبته اگر رعب او دبدبه داغ کله یو مسخره نه مکه یو ټوک نه مکه خیر دی او که زیات کی همیشه کې د سر د انسان د مخ سره ختميږي hebat ختميږي. فخرك باصلك خير فخرك بفضلك خير منه باصلك. یو انسان فخر کوي په خپل فضل باندې فضیلت باندې بهتره باندې دا بهتر دی د فخر نه په خپل اصل باندې. یو انسان وي جرز خانم زنواب زارباب زملک دغه فخر نه دا فخر خدای چې انسان په خپل فضل باندې خدای ورته علم ورکړي خدای ول اخلاق ورکړي خکار کاروبار کسب یو شرف ورته خدای ورکړي نو په دې شرف او فضیلت باندې د فخر کوي نو دا غوړه د هغه نه چې په اصل باندې کوي. فخرک فخر استا باصلک بفضلک بفضل استا باندې خیر دا ډیر غوړه د منه نه دی فخر ستانه باصلک په اصل استا باندې په خپل ذات باندې فخر کول دي نه دا غوړه دي چې یو انسان په خپل فضل باندې چې کوم د خدای فضل په د شوی د پاغي د فخر وکي. من مننا بمعروفه افسده هغه څوک چې ثباتوي خپل نیکی بربادي. څه مطلب تا چې سره خېګړه کړی دا او تو ورته سبب یې خپل نیکی یادې تا سره ماده کړی تا سره ماده کړی دي نو دې سره ستاد نیکی چې کوم اجر او ثواب دې ټول د فاسد کو برباد دي کو کته د خدای د پاره کړی دي د خدای پاک د رضا د پاره دي کړی دي نبی سره وریا دی ورته بیا دنه سغواړي دنه بدلول غواړي او کنه تا د پاره کړی دي اسه مطلب د دې پاره چې ما سره به سبا دې نه کیو مال به بدل خلاص کی نبی د خدای نه د ثواب ته مکوا دا خو به د خر عادت ته چې یو خربل لسټ غری نو بل ملم لا غری بیا چک په لګی دا خو د خرو کار دی. من هر هغه څوک من نام چې ثباتوي یا دوی بمعروفه احسانات بلم بلتا افسده نه د فاسد کی ثواب دا غی لرا د خپل نیکو ثواب دی برباد. من هغه څوک قل حیاؤه کثر ذنبه د چا چې حیا کمی چا کې چې حیا ني یا وی پکې خلګ لګ حیا د پکې به حیا دی دغه به حیا انسان به ګناهونه ډیر زیات وي او د چا چې ګناه زیات شونه بیړي غرق شونه. من هغه څوک قل چې کم وی حیاؤه حیا داغم کثر زیات به ذنبه ګناه داغم د چا چې حیا کمی ګناه به ډیر او د چا چې حیا ډیر وي ګناه به کمی. من حسن من حسن خلقه كثرت اخوانه د چا چې اخلاق خسته کنا نو داغه به دوستان دي د خوش اخلاق انسان علامه بداوي چې داغه به دوستان تعلقداران بډیر. من هر غسو حسنا چې خستوي خلقه اخلاق داغه کثرت نزيات بيوي اخوانه رونه داغه یعنی دوستان به ډیر وي. څوک چې خوش اخلاقی کوي اخلاق ښه چلی نو په معاشره کې به دوستان ورونه به زیات شي. من هغه څوک کتما سره بلغ مراده چا چې خپل راز پټ کو نو دې خپل مطلب ته ورسیږي مراد ته ورسیږي.
او کنه چې خپل مراد حاصل کو ورچته وي پټاګه ډګه باندې نو دې چرېم بیان شي رسید خپل مقصد او مراد په پسړه کې پټ ساتي مولانا روم سے فرمایي وای کوم انسان چې د خپل خبره د خپل ذات خبره او د خپل حیا او د پردي خبره په دې خپل ځل کې نشي ساتلې نو استاد عزت او استاد حیا خبره با په پردي ځل کې څنګه ځي شي چې استاد خپل د عزت سوال دی او ته په خپل کې نشي ساتلې نو استاد خبره به د بل پړ کې څه ځي شي چې انسان خپل خبره په خپل کې نشي ځي کوله نو دغه خبره په پردي ځل کې بس ځي شي ځکه وایي چې من هغه څوک کتما چې پټ کې سر راو راز بلم بلغو برسیږي مراده مراد خپل تام من هر هغه څوک احب شیئا اکثر ذکره دا یو قاعده ده چې په دنیا کې د چا یو شی سره ډیر مینوي نو دې بداغي ذکر او خبر وړي کوي بس تاسو ګوري چې د چا سره مینوي دې بداغي صفات او ارس کې بداغي خبره بده کوي بس تعریف به کوي نو په دې دنیا کې تاسو سوچو چې چا سره مینوي دې بداغي ذکر ډیر کوي نو کله چا د خدای سره مینه د خدای ذکر وداغي په کور کې وداغي په جبه باندې ډیر کله چا د رسول الله سلام سره مینه ناک ډیر لګي کله چا دین سره مینه په کور کې وداغي په معاشره کې وداغي په لو فکر کې بدنداري ډیر وي د چام چې چا سره مینه نو داغي ذکر ډیر کوي من هغه څوک احب شیئا چې محبت لري د یو شی سره اکثر ذکرو نو دې بیا زیات کې ذکر داغي یاد او ذکر ډیر کی خبره به ډیر من هغه څوک وقرا اباه څوک چې عزت کوي د پلار خپل نو طالت اوګد بشي ایام او عمر ددو الله به په عمر باندې برکت کې څوک چې د مور پلار عزت کوي بس ته دې څه کوي من هغه څوک کسورا چې زیات شي خلته خلطیت یا په هر کار کې ګډې دل داغه لغته په هر کار کې شامل دل او نه کار کې کار لرل کسورا زیات بشي غلطه غلطه ده من هغه څوک کسورا چې زیات کې مزاحم هو کب شپوټو کې خپل زالت ختم شي هیبته رعب داغه فخرک فخر استا په فضل کا په فضیلت استا باندې خیر دا ډیر غره دې منه د فخر نه به اصل کا په اصل باندې چې انسان کوي د دې اصل لا په هغه فضل د خدای باندې فخر کوا من هغه څوک من چې اثبتوي بمعروفه نیکی خپل افسده نو دا بربادوي من هغه څوک قلا چې کم کې حیا او چا کې کم شي حیا داغه من هغه څوک قلا چې کم وی حیا او حیا ده کثرت نزيات به ذنب او ګناه ده من هغه څوک حسن خلقه چې خستوي اخلاق نو کثرت زیات به اخوانه دوستان ده من هغه څوک کتم سره چې پټ کې راس بلغو برسیږي مراده مراد خپلتا من هغه څوک احب شیئا چې محبت لري دی یو شی سره اکثر ذکره نو زیات به یادې من هغه څوک وقرباه چې عزت کوي د پلار خپل طالت وګد بشي ایامه رزيد عمر به وګچ بس دې څه